راشه کینا غوږ مې ونیسه بیان ته او د بلال صاحب رښتونی مسلمان ته چې شروع به په هزار حضرت بلال شه او پاک رسول به مخامخ ناست و اذان ته وای ورځ اصحاب شولل را جمع او دا سوای محمد اخر زمان تا د بلال هوا سین درو دارات او چیر بل سوک مقرر کده اذان تا پاک رسول ویل شد بل سوک تے اذان کی او زبیا گورم کا قبول و پاک منان تا چه سبا تا اذان بل معظم وک اذان شوای مخ کے گورا در افشان تا وحی راوڑا جبرائیل پاک اللانا او پا جلدی سرا سردار دو جہان تا و جسد اذان کے گروی دارا او پاک رسول ویل اذان شوائے مسلمان تا جبرائیل ویل بالکل شوائے بازان وی خو اسکلا قبول دا پاک منان تا چتر سو پورے بلال اذان ونکی او مزکا ستیار بجوڑوی اسمان تا او چتر سو حضرت بلال صاحب شمدائیوی و دا ہزان اجازت نشتا بل انسان تا یا رسول بلال دیر پا اللہ گران و او تا غلام بچیر ورن کی خفگان تا یا رسول بلال دیر پا اللہ گران و تا غلام بچیر ورن کی خفگان تا ورکون کای اخستون کای یو اللہ دا او شاعری مزاج ورک رہی جانتا بلال وکڑ پختنا ویلیالا نبی خبر میں کا کشلی بجنت تزی کا طور بجنتو وینی کشلی بجنت تزی کا طور بجنتو وینی بلال وکڑ پشتنا ویلیالا نبی خبر میں کا کشلی بجنت تزی کا طور بجنتو وینی کشلی با جنت تزی کا طور بجنتو وینی